ستاور غوان تا مو کړی بیا قیام دی ستاور هری سمی هری برخی تا مو پام دی بیل مکڑی چون رکا کرے در تلتنا د سوالګرو راټولولو کمیټې لوري د روان څور لسویول مریض کال د میزان میاشتې تر 28 منېټې د کابل ښار لبی لبیلې سیمو 2350 سوالګر راټول شوي دي. د راټول شوو سوالګرو له جملې 8601 خزینه دي چې تر ارزونې وروسته 3133 مستحق او 15540 بیا حرفوي سوالګر پیژندل شوي دي. 1219 نور نارینه دي چې تر ارزونې وروسته 413 مستحق ګڼل شوي او 109 یا بیا حرفوی سوالګر دي. په راټولو شوو 2350 سوالګرو کې بیا 3401 شپته ماشومان دي چې لړلې 1509 یا مستحق 1314 حرفوی او 55 بیا بے سرپرسته ماشومان دي. بے سرپرسته سوالګر ماشومان له بایومټریک وروسته د کار او ټولنیزو چارو وزارت له لوري روزنتون ته داخليږي او هلته ورته پر اعاشه سربیره د زده کړو او تعلیم زمینه برابرېږي. له مستحقو سوالګرو سره بیا د افغانستان اسلامي امارت له لوري دوامداره نغدي مرسته کیږي. موکړی بیا قیام دی ستاسو هرې سیمې هرې برخې ته مو پام دی بیل موکړی څومره ککرې در تلتنا ای ګران وطنه.